السلام علیکم. د آیت الله علی خامنای د شهادت نه بعد دا یو خبرم ډیر زیات خور شو، وایرل شو، چې اصل کې دا یو پلان دی. دا د پلان حصہ ده چې ویل شي بار دنیا ته دا وښودل شي چې آیت الله علی خامنای د ایران سپریم لیډر شهید شوی دی. په حقیقت کې هغه شهید نه دی، هغه ژوندی دی. داسې خبر د هغه د شهادت نه بعد خور شو او ښه کافي خلکو په دې باندې یقین هم وکړو. اوس حقیقت څه دی؟ تا ته پته شته چې د صدام حسین په باره کې هم داسې خبر خورو، بلکې وسم خور دی. کله چې امریکا صدام حسین له پانسی ورکړله، د هغه نه باقاعده ویډیو هم وکړله. د هغې باوجود هم په خاص قسم خلکو کې، په خاص ګروپ کې دا خبر خورو چې صدام حسین ژوندی دی. او دا یوازې په هغه وخت کې نه، اوس هم داسې خلک شته دی د هغې ګروپ لا سود ساتلو والا خلک اوس هم داسې شته دی چې هغوی دا مني چې صدام حسین لا ژوندی دی. که تا ته یاد شي کالو یا یو نیم کالو یا 2 کاله مخکې یو ویډیو وایرل شوی و چې په هغې کې یو کس د ګاډي نه راښکاره شي او د هغه هولیه بالکل داسې لکه دا چې صدام حسین د هغه هم شکل یو قسم د راځي. هغه ویډیو ډېره زیاته وایرل شو په انټرنیټ باندې، او دغه خاص مخصوص ګروپ څوک چې دا یقین ساتلو چې صدام حسین ژوندی دی، هغوی وی موږ درته ویل نه چې صدام حسین ژوندی دی، دا واله ثبوت، دا موږ سره ثبوت دی، دا صدام حسین واپس راښکاره شو، دی به واپس هغه شانته کې یو فورس جوړوي او دی به واپس د امریکې سره او د عراق د دشمنانو سره جګړه کوي. نو دا سوچ د صدام حسین په باره کې او اوس هم په ځینې مخصوص خلکو کې شته دی. دغه شانته کې د اسامه بن لادن په باره کې یو خاص ګروپ دا وی چې یاره دا امریکا چې دا کومې خبرې کوي دا اسی یو گیم دی. حقیقت کې اسامه بن لادن دوی نه دی ټارګټ کړی. خبره دا ولې داسې خبرې کېږي؟ دا تقریبا د مختلف قسم مشهور لیډرز په باره کې داسې قسمه خبرې وقتاً فوقتاً په تاریخ کې بار بار شوي دي. د هغې وجه دا ده چې دا د انسان نفسیات دي، ریلیکسینګ نفسیات دي. چې کله د یو کس سره مینه کوي که نه، نو دی بیا د دې خبرې منلو ته په اسانه باندې تیار نه چې دا کس د دې دنیا نه رخصت شو، مطلب زمونږ نه جدا شو. او بیا خاص کر چې کله داسې یو پولیټیکل فیګر مشهور فیګر چې د هغه فین فالوینګ ښه کافي سی وای، نو د هغه په باره کې چې بیا کله داسې خبر راشي چې هغه د دې دنیا نه رخصت شوی دی، هغه اوس زمونږ سره نه دی، نو دا د هغوی ذهنونه خو یو په اسانه باندې منیم نه، بل چې هغوی ته د سزا نه داسې هنټ، داسې څه کلو میلاو شي چې یاره دی ژوندی دی. د دوی ذهن هغه طرف ته په خپل آماده کېږي، هغه د دې هغه ریلیکسینګ نفسیاتي په خپل هغه طرف ته آماده شي چې هلکه دا ژوندی دی. ګوره حقیقت کې دا زمونږ نه جدا شوی نه دی، دا صرف یو پلان جوړ شوی یا سازش جوړ شوی دی یا څه خبر خور دی. داسې قسمه نفسیات هغه خلک په خپل هم د هغې په ترو باندې مطمئن شي او د هغې په ترو باندې نور هم د فین فالوینګ مطمئن کول شروع کی. دا دی نفسیات. ته اوسنی مسلمان یو طرف ته که ته سوچ وکړه حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته څومره نوموړی او جلیل القدر صحابي دی. هغه چې کله پیغمبر علیه الصلاة والسلام د دې دنیا نه تشریف ویوړلو، پردې وفرمایله، نو خلکو اوازونه شروع کړو، چغې شروع شولې، ویر فریاد پکې بلا شي خلکو شروع کړو. عمر رضی الله تعالی عنه واورېده چې په منډه منډه راغی، تورې راویستله او ویل وی که چا دا ووی د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په باره کې چا دا الفاظ ووی چې هغه د دې دنیا نه رخصت شوی دی، نو وایي زما د تورې قهر به په هغه باندې ورېږي. دا اوس عمر رضی الله تعالی عنه د هغه زړه، د هغه دماغ دا خبره نه منله چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام زموږ نه جدا شوی دی او د دې دنیا نه پرده فرمایي د رخصت شوی دی. عمر رضی الله تعالی عنه څه وی خبرې؟ وایي څنګه چې موسی علیه السلام د خپل قوم نه څه ورځو دپاره سمودې دپاره تللی او بیا واپس رالی، دا اصل کې پیغمبر علیه الصلاة والسلام دغه شانته کې سمودې دپاره تللی دی، دا به واپس راځي. دا د عمر رضی الله تعالی عنه زړه دماغ نه منله چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام رخصت شوی دی د دې دنیا نه. بیا چې کله حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه رالی، هغې هغه خطبه شروع کړله، د هغې نه بیا دته دا کنفرمیشن وشو چې یا دا حقیقت دی او بیا په جړا شو. نو چرته عمر رضی الله تعالی عنه هلته کې سوچ وکړه او چرته کې اوسني مسلمانان، نو دا انساني نفسیات دي. دوی په اسانه باندې دې منلو ته تیار نه چې دا زما لیډر، دا زما خوښ کس، دا چا سره چې مینه ده، دا زمونږ نه جدا شو او د دې دنیا نه رخصت شو. نو هغه بیا داسې هینټس، داسې کلوز لټوي، کوشش کوي چې یاره زه خپل زړه، خپل دماغ په دې باندې آماده کم، په دې باندې مطمئن کم چې دا حقیقت نه دی، حقیقت بل طرف ته دی، لا ژوندی دی. دغه شانتې د دې نه علاوه که ته وګورې که نه، د ایران وزیر خارجه عباس عراقچی د هغه لومبی سټیټمنټ دا راغلی و چې سپریم لیډر آیت الله علی خامنئی ژوندی دی او سیف دی. اول دا سټیټمنټ راغلی، خو بیا یې وروسته دا سټیټمنټ رالی
تصدیق د دې خبرې وکړو چې او هغه شهید شوی دی، د دې دنیا نه رخصت شوی دی. ظاهر خبره ده د مسلمان سړي شهادت خو ته پټولې نشي. شهادت وایي ته چې هغه ګواهي ورکړله په دغه نظریه باندې، په دغه خبره باندې، په دغه دین باندې چې او د حق دین دی، نو ګواهي خو ښکاره ورکړلی کېږي، نو شهادت به ښکاره کوي، نو هغه هغې ووایي چې او هغه شهید شوی دی. اوس ته دلته کې لږ په خپله سوچ وکړه، که فرض که دا د دوی د پلان حصه وه، نو په پښتو کې یو متل دی وایي په تیار جنګ کې اسونه نه سربېږي. نو دا په تیار جنګ کې دوی پلان جوړ نه کړو چې اول یې ووایي چې هغه ژوندی دی، سیف دی، او اکدم بیا په دغه لږ ساعت کې پلان جوړ کړو چې او ته دا ووایه چې دا شهید شوی دی، او د هغې نه بعد بیا موږ دا چلو کړو. په دغه لږ وخت کې پلان نه جوړېږي. که پلان او نو د مخکې نه به ړومبی دا سټیټمنټ راغلی چې او هغې شهید شوي دي، خو اول یې ووایي سیف دی، محفوظ دی، ژوندی دی، بچ دی. وروسته راغلی چې کله کنفرم شو، باډي میلاو شوه، میډیکل چیک اپ وشو، پته یې ولګېده چې او هغه شهید شوی دی، نو بیا یې کنفرم کړه چې او هغه شهید شوی دی. نو د دې نه هم تا ته اندازه لګي چې دا حقیقت دی. د دې نه علاوه که ته وګورې که نه، دا امریکا والا ټارګټ کړی څنګه دی، په دې باندې پوره یو آرټیکل راغلی دی، پوره انالیسز سی آی ای والا خپل ښودلي دي، په هغې باندې هم جدا کلاس والو. خو دا په میاشتو باندې سی آی ای والا دی ابزرو کو چې دا کوم ځای ته ځي راځي دی، آفس ته څه ټایم راځي دی، کور کې په څه ټایم کې، د هغې نه علاوه د تګ راتګ چېرته وي، میټینګز په کوم ځای کې کېږي، دا یو ځای دوی په نښه کړی، د میاشتو نه یې د ده په نقل و حرکت باندې نظر ساتلی. نو بیا دوی ته دا پته وه، او په هغې کې څه د اے آی نه، د آرټیفیشل انټیلیجنس نه مدد اخیستی و. دوی ته دا بیا پته ولګېده چې یاره د خیالي پسار باندې به دی په دې ځای کې یو دلته کې یو میټینګ کوي او دا ټاپ لیډرشپ هم د ده سره وي. نو دا دوی بهترین موقع وګڼله چې دغه ځای ټارګټ کړي. نو هغه ځای بیا دوی د خیالي پسار باندې ټارګټ کو، د هفتې پسار باندې. او بومبینګ ته که ته وګورې که نه، نو څه تقریبا 13 بمونه چې په هغې کې بنکر بسټر بم چې پټنونو د هغې وزن دی، دومره بارودي په هغې کې، هغې هم ورولي دي. نو ته په خپله سوچ وکړه چې داسې ټارګټډ اپریشن یې کړی، د انټیلیجنس په تور باندې ځای معلوم کړی، او دومره بمونه په هغه ځای باندې په یو ساه ووارئ، یو قسم له د هغه لږ ځای دپاره کارپټ بم وي چې ټارګټ زموږ نه بچ نشي. نو د هغې نه اوس ته په خپله انالیسز وکړه چې د هغې ریزلټ به څه راوځي. او د هغې د پاسه چې له ایران کنفرمیشن نه یې کړی، دوی په خپله دونه کنفرم شي چې اناونسمنټ د ټرمپ او د نتنیاهو د طرف نه وشي چې مونږ خپل ټارګټ هغه اچیو کړی دی، مطلب آیت الله علی خامنه‌ای مونږ ټارګټ کړی دی. بیا وروسته د ایران کنفرمیشن راځي چې او هغه شهید شوی دی. نو دا ټولې لړۍ چې ته د یو بل سره ملاو کړي، دا ټول ډاټس چې ته د یو بل سره کنیکټ کړي، نو تا ته پته ولګي چې یاره دا خبر چې آیت الله علی خامنه‌ای ژوندی دی، د شهادت خبر چې خور شو، نو دا اسې پلانو، دا خبر په حقیقت باندې مبني زیات نه دی. حقیقت دا دی چې هغه په حقیقت کې شهید شوی دی، الله تعالی دې شهادت قبول کړي. خو اوس ایران خو خپل بدله لي کنه، هغه امریکا پر خودلو والا نه دی، هغه اوس خپل هغه اګریسیونس شو کوي. نو د ایران پرایمري ټارګټ خو داسې د امریکي اډیم دی، هغه هم ولي، د امریکي چې څومره اسټس دی هغه ولي، د امریکي فوجیان ولي، د امریکي مرګري هم ټارګټ کوي، خو څوک هم نه پرېږدي. خو په هغې کې یو پرایمري ټارګټ د امریکي هغه بحري بیړۍ دي چې هغه بېشبهه قیمتي دي. یو یو اس اس ابراهام لینکن دی، بل یو اس اس ګیرالډ آرفورډ دی چې د هغې بلینز اف ډالرز قیمت دی، 20 بلین او 25 بلین ډالرز دی یو قیمت دی. نو هغه ایران ویلیو باقاعده اے آی جنریټډ ویډیوز په تور باندې ښودلي وو چې زمونږ پلان داسې جوړ دی او داسې به درله دا ټارګټ کوو او ډوبو به دومره نقصان به درله درکو، په لږ وخت کې به درله درکو. نو د هغې په باره کې اوس خبر را روان دی چې یاره د ایران دقه ګارډز وایي، د ایران دقه فوج وایي چې یو اس اس ابراهام لینکن مونږ ټارګټ کړی دی، هغه مونږ ایشتی دی دغه ایرکرافټ کیریئر. حالان کې د دې خبر نه امریکي والا د امریکي سنټرل کمانډ سنټ کوم هغوی انکار کوي، هغوی وایي چې نه، د ایران چې کوم کلیم کوي چې مونږ د امریکي بحري بیړۍ ابراهام لینکن ایشتی دی، نو دا دوی نه دی ایشتی، دا دوی ټیک خبره نه کوي. امریکا ته انکار کوي، ایران وایي چې نه مونږ ایشتی دی، 4 بیلسټیک میزایلز په تور ایشتی دی. اوس که مونږ لږ غونډه کې دا خبره انالایز کړو که نه، لږ حقایق وګورو، نو دا بحري بیړۍ یو اس اس ابراهام لینکن یو خدای د خپل کوالټي د وجې داسې جوړ چې داسې په اسانه باندې دا څوک ډوبولی نشي. مضبوط شیلډز پکې لګېدلي دي چې کوم نیوکلیر ریاکټرز دي هغې ته ځان له مضبوط شیلډز لګېدلي دي، داسې په اسانه باندې ډوبولی نشي. خو که یو ګزار نه وي، دوه نه وي، یو 5-6 پیرې پې بار بار ګزار وکړي، نو دغه کوالټي مو ورته ډیمیج کولی شي، غورځولی شي.
15 شپږ وو گزارو ته په یو ځای باندې بیا د ټینګ نه دی نو په دې طریقه خو ته گزارونه کولای شي نو یو گزار کړی دی کته یو څو نور وکړ نو بیا خو ډوبول شي خو د یو گزار په تر باندې کو نور څه نه نقصان به کافي ورکړي خو کافي وخت پورې به د فلایټ اپریشنز نه اشتل شي خو دا غین لا یو اس انکار کوي چې دا نه دی اشتل شوی میزایلز بالکل خطا ته دي بلکې تو ګره د کوالټي نه علاوه چې دا غي په تر باندې دی بچ کېدی شي د ته ارلی وارنینګ سیستم لګیدل دی ارلی وارنینګ سیستم دی ته وایي چې مطلب بر جازونه ګرځي هغه د مخ کې نه ګوري چې د کم طرف نه میزایل یا د کم طرف نه ډرون یا د کم طرف نه هر قسمه ترټ را روان دي د اٹیک لپاره چې د تر نږدې کېږي نو چې د اغې نه مخکې هغه ته خبر راکړی چې د قشنت کیسې را روان دي اوس پتا ته راخکاری شي تا ولي ته ځان رډی کا ارلی وارنینګ سیستم او دا غینه علاوه د سره ګیر چاپیرا ډیفنسز په دې کې خپل ډیفنس نسب داسي هوایي دفاع نظامونه چې هغه کم میزایل د طرف ته راځي هغه په هوا کې ختمي په دې طریقه باندې دا ایرکرافت کیریئر امریکنز بچ ساتي چې ډیر قیمتي اساسه ده او بل د جنگ په وخت کې خو انتهایی قیمتي ده ځکه چې گزار مونږ د دې په تر باندې کو چې بچ وساتو د دروانو لیرز تک توګر د کم په تر باندې چې دا بهري بیړۍ بچ کیږي نو د هوا د دفاع نظام خو ایران د خپل ډرونز او د خپل اغه میزایل چې په غټ تعداد کې دی راځتل شي بیا په شریک باندې په یو ترتیب کې راولي چې تاسو ته ما ویلو چې د تمنګ وایو سوام اٹیک د دغه ټیکنیک په اړه کې مونږ کلاس اخیسته وکړ تاسو مې په طریقه باندې پوهه کړو چې دا یو طریقه ده یو ټیکنیک دی چې د دې په تر باندې د هوا دفاع نظام له دوکه ورکول شي نو ایران د دې په تر باندې د ډرونز او د میزایل په تر باندې د هوا د دفاع نظام له دوکه ورکول شي دا د دوکه کول شي د دې علاوه ارلی وارنینګ سیستم هم چې د مخ کې خبر شي او د خبر ورکړي کنه نو کو فرض کته په د باندې هایپرسونیک میزایل لا پرې د کم چې د اواز د سپیډ نم 15 چند او 10 چند او 15 چند سیواتی زی چې هغه د ایران سره الریډي شته د ایران خودلی مو ایران دا کلیم کړي چې زموږ سره داشته دي او د AI جنریټډ ویډیوز په تر باندې خودلیو هایپرسونیک میزایل تر پرې د ارلی وارنینګ سیستم چلته خبريږي بیا د خبرې د میزایل بدل را رسیدلې دا کوپړې به ولېشتي د قشنت کې د ډیفنس تم هایپرسونیک میزایل بغیر د سوام ټیکنیک نه شکست ورکول شي خبره د دقیق کوالټي پاتې کیږي وغه ته موي چې هغه د یو په ځای باندې 15 شپږ گزار ورک بل اخر برا پریوزي نو په دې طریقه باندې ایرکرافت کیریئر غر کېدی شي صرف یو خبره پکې پاتې کیږي هغه یو خبره ده چې ایرکرافت کیریئر دا چې کوم د امریکای په ځای نه دی ودرول ځکه دې ته پته ده چې په ځای مو درو خو بیا ورته بالکل ټارګټ کیږي بیا ولي دا دوی په دې سمندر کې د قشنت کې په یو سبانه کله د سې مسلسل لړقې مسلسل ولا موومېنت حرکت ورکې چې په اسانه باندې ټارګټ نشي تقریبا 30 ناټس ویل کېږي چې دومره سپیډ سره د موومېنت کوي نقل او حرکت کوي روان دي اوس د دې لپاره لازمي کېږي دا چې ته وقتاً د په باره کې خبر راغسته شي چې دې ټیم کې د په کم ځای کې روان دي ځکه چې خو موومېنت کوي نو چې وقتاً ته خبر را رسي چې د په دې ځای کې دی نو ته ال بیا ټارګټ کول شي اوس وقتاً چې ته خبر را رسي کنه چې دې ټیم کې دلته کې د وس دلته را ورسېدو وس اخوا لاله ډایرکشن دی خو دی دا کېږي د سټلایټ انټيليجنس په تر باندې چې سټلایټ ایمیجری ته دا شو کوي چې دې ټیم کې په کم ځای کې دا بهري بیړۍ روانه ده او یا په دغه ځای کې ستاسو داسې څوک جاسوس ای چې هغه ته د لوکیشن د انفارمیشن درکې اوس ظاهر خبره د ایران سره خو دا ټیکنالوژي نشته چې خپل سټلایټ دی او دغه په تر باندې د دې ایرکرافت کیریئر د پوزیشن د لوکیشن پته ولګي خو دلته کې پکې بیا بل خبره دا راځي چې راپورټس دا وایي چې چاینا دته دا انټيليجنس پرووايډ کوي چاینا لګیا ده چاینا کې تو ګورې کنه یو خو هغه ښکارا بالکل د دې مذمت کو چې د امریکای کومه حمله په ایران باندې وکړه ده دای خونه کړل بل ښکارا دا وی چې د عالمي قوانینو خلاف ورزي د دقه خبره رشیا وکړه نو هغه د ټیم کې د ایران سره ولال دي او د اغه وجه ده چې د هغه سره خپل غم دی چاینا نه د چاینا د هغه سره دا غم دی چې یره کدا ما ننم سټاند وانه غستو کنه د امریکا ما خوري ختمه می د دې چاینا چې څونه مرګري دي هغه د امریکای 1 بای 1 ټارګټ کړ د ټولو نه اهمترین او وسنۍ مثال ستاپ مخ کې وینزویلا پروت دی د دنه په تیل چاینا ته 80% تیل د چاینا ته تل اب چاینا بنشو دا د چاینا یو قسم له پولیټیکل مرګره او هغه ختم شو نو دا پولیټیکل سپیر اف انفلوئنس هم د چاینا ختميږي او کوم چې د فواید دی هغه ختميږي دلته کې تو ګره د ایران نه چې کوم تیل چاینا ته پرووايډ کیږي هغه د چاینا به حد د انرژي ضرورت پوره کوي نو اوس کو فرض ک په ایران کې رژیم چینج شو او هغه رژیم را لکم چې د امریکای په اشاره باندې چلیږي او د امریکای غلامي او د امریکای منی چاینا ته د تیل بیا دغه شانت کې نه سپلای کیږي نو چاینا دلته کې مینی چې پولیټیکل سپیر اف انفلوئنس نه علاوه زما تیل زما چې کوم فواید د دې ملکونو کې هغه ختميږي نو داخلي مسله بیا ماته کاس کیږي نو چاینا د دې لپاره اني ټایم ریډي دی چې اوس به د کار کومه چې اوس د ډو اور ډای سچويشن د ډایرکټ جنگ ته نه وردانګ کنه خو د ایران بھرپور مدد وکړه چې په ایران کې دا رژیم امریکا وانرته نو چاینا په دې وجه باندې بالکل اکټیولی لګیا دی او کوشش کوي
چې د ایران په داسې شکل کې مدد وکړي چې د ایران خپل ځان بچ وساتي. نو کم از کم هغه دونه کولی شي چې د سټلایټ په ترو باندې یا په دغه ځای کې چې د کوم سپای شیپس دي جاسوسي جازونه دي سمندري جازونه د هغې په ترو باندې د دې بحري بیړۍ معلومات ایران له ورکړي. نو هغه راپورټ سره روان دي چې یاره بالکل چاینا لګیا دی او د چاینا څه بل دا هم غم دی که فرض که دا ایران پرېوتو دې خوا ته وګوره که نه دا هم د ټولو نه اهمترینه خبره ده. که فرض که دا ایران پرېوتو د دې چاینا لانجه روان ده د تایوان سره د ټولو نه اهمترین خبره. که دا ایران پرېوتو نو امریکا د دې ځای نه موزګار د دې ځای نه موزګار دا اسرائیل دا امریکا او د ټول مرګري په ما باندې بیا دومره فوکس کوي چې دا تایوان چې زه څنګه اخیستل غواړم یا یې څنګه اخلم دا بیا زه نشم کولی. اوس دې ټایم کې چې څنګه لګیا یم کم از کم دا هم نشم کولی. نو دا بچ کول بیا د ایران چې ډېر زیات لازمي نو دی ورته بیا داسې قسمه انټلیجنس وغیره او که د دې نه سوا مدد کول شو هغه هم پرووایډ کولی شي. دا چاینا د خپل ځان دپاره د خپل مفاد دپاره لګیا دی کوي. اوس که فرض که دغه انفارمیشن د ایران له ورکوي نو د ایران سره بیا داسې میزایل شته دی چې هغه په نیمه کې ګایډ کېدلی شي. مډ کورس نیویګیشن په هغه کې سیستم انسټال دي. مطلب د دې ځای نه د میزایل پرېښودو نو دا نه چې بس د دې ځای نه ووتو ستا د لاسه ووتو په نیمه کې مو ورته ویلی شي چې اخوا تاو شوه دې خوا تاو شوه. دې ته وایي مډ کورس نیویګیشن. هغه د ایران سره شته دی. اوس چې یو څیز ته ولې او هغه حرکت کوي په ځای نه ولا حرکت کوي هغې دپاره دقه میزایل لازمي دی چې مډ کورس نیویګیشن پکې نو هغه هم د ایران سره شته. صرف د دغې معلوماتو ضرورت دی چې هغه ورته چاینا پرووایډ کوي. نو بیا ښه کافي های چانسز دي چې ایران دا ایرکرافټ کیریئر ایشتلی شي نو کیدی شي چې یو ګزار یې ولې مضبوط ورکړی. د هغې نه علاوه هم که ته وګورې که نه امریکا دا خبرې بار بار پټوي. لکه په قطر کې چې کوم ریډار دی د هغې په باره کې امریکي څه نه ویل هغه ځان غلی کړی او وروسته خبر راووتو ځکه چې ویډیوز ترې وشو چې د امریکي هغه ریډار چې FP132 $1.1 بلین د هغې قیمت دی تقریبا $1 ارب د هغې قیمت دی په قطر کې انسټال دی. هغه ورله ایران ایشتی دی. دا څونه غټ نقصان دی. دغه شانته کې اوس خبر راغلی دی خاصه ګنټې مخکې چې د کویت ډیفنس منیسټري ویلي دي چې د امریکي 100 جازونه په کویت کې راوغورځېدل. دا صرف د کویت نه خبر را روان دی. نو ته سوچ کولی شي چې نور به په کم ځایونو کې په سمندرو کې به د دوی د جازونو سره څه چل شوي. د F-15 په باره کې ویل کېږي او د دې نه ویډیو وشو. د ویډیو د وجې نه پته ولګېده. ګینې دا خبر به هم د امریکې بیا پټ ساتلو. ویډیو به په انټرنیټ باندې تا کتلي دغه شانته کې جاز اور اغستی دی او روان دی داسې تاویږي په کویت کې پرېوځي. او دا د F-15 هغه جاز دی د کم په باره کې چې امریکې ویل چې دا څوک نشي شتی او دا د اوسه پورې چا نه دی ایشتلی او دا خو جاز دی به یې F-15 هغه F-15 په لومبي ځل باندې ایران ویشتو. او بیا دا نه که نه دا نه د کویت ډیفنس منیسټري وایي چې سیورل US وارپلین سیورل مطلب یو نه یو داسې مطلب بلاشه نور هم جازونه ایشتلی شوي دي په کویت کې دننه د امریکې جازونه د ایران ټارګټ کړي دي. خو دا چې په ویډیو باندې کله څیز ونیولی شي نو بس بیا یې امریکا ومني ګینې داسې امریکا نه مني هغه کوشش کوي چې خپل د اسلحې دا کریډیبیلیټي د دنیا په مخ کې راونه وغورځوم چې بیا سبا خرڅومه نو چې خرڅېږي نو چې بدنام نشي زما سیلز خراب نشي زما تجارت خراب نشي. نو دا خبرې امریکا پټوي. نو کېدای شي چې دا خبره امریکا پټوي چې یاره زمونږ بحري بیړۍ نه ده لګېدلې هغه مکمل بچ ده او حقیقت دا چې ایران ولې یو ګزار ورکړی. ښه زه دا نه یم چې ډوبه کړي به یې ښه تا ته ما وویل کوالټي د ده داسې ده چې په یو ګزار نه ډوبېږي. ایران وایي چې یو 4 بیلسټیک میزایل زموري چې دي کېدای شي چې په هغې کې په یو یا په 2 باندې لګېدلې نو څه ناڅه نقصان خو به یې دونه ورکړی چې فلایټ اپریشنز لږ غونډې کې ډیلی شي. خو که فرض که ایران پسې بالکل راواغسته کنه او کوشش وکړو چې ځان په دې کې کامیاب کړي چې 4-5 ګزاره نور ورکړي نو چې نور ګزارونه هم دغه شانتې ورکړه بالاخر به د ټایټانیک په شان بیا په منځ وچوي او ډوب به یې کړي. او چې کله دا بحري بیړۍ ډوبه شوله که نه مزه به هله راځي خوند به هله پیدا کېږي ځکه چې په امریکا کې دننه چې کم خلکو د ټرمپ خلاف احتجاجونه څه ناڅه سټارټ کړي دي که نه دا به نور هم زور سره سیوا کیږي او بیا به د ټرمپ خیر نه سپیشلی چې کوم مډ ټرم الیکشن را روان دی په هغې کې بیا د ټرمپ بیخي خیر نه او د هغې دپاره ایران خپله بیانیه جوړول هم شروع کړي دي. دې خوا وګوره دا د عباس عراق چې د ایران وزیر خارجه سټیټمنټ دی او په انګلیش کې دي چې چا امریکن خلکو ته ورورسوي چې دغه شان د احتجاجونه د ټرمپ خلاف مضبوط شي. او فرض که بحري بیړۍ ته سوچ وکړه که نه په یو سا باندې $50 ارب دا د امریکي نقصان په دې جنگ کې وشو نو په دغه ځای کې به د خلکو څه سوچ د دې ټرمپ په باره کې کوم چې په امریکا کې ټرمپ ته دا وایي چې تا خو وایي چې زه به امریکا اقتصادي طور ښه کوم $50 ارب په یو سا باندې د امریکې په اقتصاد کې کمی رالی دا ولې نو احتجاجونه به نور هم مضبوطېږي که نه که فرض که دا بحري بیړۍ ډوبه شوله هغه بیانیې جوړولو ته اوس وګوره
دا بس عراق ته لیکي چې یاره دا کوم نتنیاهو او ټرمپ جنگ راغستی دی دا ایلیګل دی ایلیجیټیمیټ دی او د عالمي قوانینو خلاف دی. بیا وایي چې ټرمپ همیشه دا وایي چې امریکا فرست، خو په حقیقت کې د اسرائیل فرست ساتي. او کو اسرائیل فرست ساتي د دې مطلب دا رالی چې د امریکا په حقیقت کې لاست ساتي، امریکا په اخره کې ساتي، اوله کې نه ساتي، اوله کې د اسرائیل ساتي. دا د امریکن خلکو طرف ته د اشاره کوي ورته وایي چې ځان رایخ کوي په دې باندې. ته که وګورې که نه د ډونالډ ټرمپ خو د الیکشن کمپین په دې باندې کړی او ګټلی و چې زه به جنګونه ودروم، د ټولو نه سوا جنګونه ول دی کوي. میک امریکا ګریټ اګین مطلب مونږ به اولنۍ توجه په امریکا باندې کوو، باقي به وروسته ګورو، نو امریکا به مونږ ښه کوو. د باقاعده د دې مانرو ډاکټراین الفاظ به ویل او ویلې به ډانرو ډاکټراین، داسې مطلب یو قسم دی پسې خندا کوله، پسې خندا انداز کې چې دا مونږ په زور کوو. د دې مانرو ډاکټراین مطلب دا د نه چې به ورته ډانرو ډاکټراین وي چې دې ټایم کې مونږ له توجه په بریا زمي امریکا باندې پکار ده. باقي دنیا مشرق وسط په کم ځایونو کې چې مونږ نښتي هغې سره به وروسته ګورو یار په خپل بریا زمي امریکا باندې اول فوکس وکړه، دلته کم دشمنان دي، کم پراکسیز دي، کم مسایل دي، دا ختم کا. امریکې نه یو ترقی یافته امریکا جوړه کړه، میک امریکا ګریټ اګین. نو خلکو چې لکه دا خبره خو صحیح ده، امریکا فرست د پالیسي ده چې د ټولو نه اول به مونږ امریکا دا مخې ته ږدو. اوس دلته کې د حرکتونه داسې کوي چې د دې جنګ نه خو فایده ټوله اسرائیل ته کېږي، امریکې ته خو داسې فایده نه کېږي، د امریکې د ټیکس پایر خو پیسې لګي. هغې طرف ته د اشاره کوي چې د امریکا فرست صرف چغې وایي، امریکا په حقیقت کې د اخره کېږدلې ده. د چې کوم کارونه کوي دا د اسرائیل فرست لپاره دي. او دغه خبره په امریکا کې په بلا شي خلکو په ذهنونو کې کوزه شوې ده. ته که وګورې د ډیموکریټس چې کومه لیډر وه کوم چې د ډونالډ ټرمپ سره جنګېدله کملا هارس اوس په دې الیکشن کې هغې باقاعده دلته کې پوسټ کړی دی چې ډونالډ ټرمپ از ډریګینګ د یونایټډ سټیټس انټو a war the American people do not want. Let me be clear, I am opposed to a regime change war in Iran. وای ډونالډ ټرمپ امریکا هغه جنگ ته راکاږي کوم چې د امریکای خلک نه غواړي. زه بالکل ښکاره ویم چې دا کوم په ایران کې د رژیم چینج دپاره جنګ کېږي، زه د دې خلاف یم. زمونږ فوجیان دې هسې بیسه په خطرناک سچویشن کې نه ور اچولی کېږي. دلته کې وګوره باقاعده احتجاج روان دی په نیویارک کې د وایټ هاوس مخې ته د ډونالډ ټرمپ خلاف، نو بمز آن ایران. دلته کې ورپسې چا خندا کړې ده، بورډ اوجت کړی دی او لیکلي دي په بورډ آف پیس. دا د ډونالډ ټرمپ هغه بورډ آف پیس پسې خندا کوي. ډونالډ ټرمپ هغه بورډ جوړ کړی که نه، د غزه امن بورډ چې موږ به د دې په ترو باندې په دنیا کې امن راولو، نو هغه بورډ ټکی استعمال کړی، د بورډ ټکی استعمال کړی چې ته بور شوی د امن نه بور شوی نو جنګونه راولي. نو دوی باقاعده د ډونالډ ټرمپ خلاف احتجاجونه کوي. ته که زهران ممداني ته وګورې نو هغه باقاعده د دې خبرې مذمت کړی دی چې د ډونالډ ټرمپ په ایران باندې د حمله ولې کړې ده. دا ټرمپ وار اف چایز دی، څنګه چې کملا هارس ویلي دي، دا د ډونالډ ټرمپ خپل جنگ دی، دا د امریکې جنگ نه دی. نو اوس دا خلک الریډي څه ناسه د ډونالډ ټرمپ خلاف دي چې څه ناسه دوی دغه بیانیه خپل استعمال کړي، هغوی ته ووایي چې داسې بحري بیړۍ ډوبې شوې، داسې جنګونو کې به ستاسو نور نقصان کېږي، فایده به صرف اسرائیل ته کېږي، ستاسو به نور هم نقصان کېږي. د دې ډونالډ ټرمپ خلاف راپاسئ. نو یا که مډ ټرم الیکشن کې شو یا که د هغې نه مخکې خلک راپاڅېدل، نو ډونالډ ټرمپ به لږ راټینګ کړي، لږ پرې کمزوری کړي. د هغې نه علاوه هم که ته وګورې ایران الریډي سټریټ اف هارموز ټارګټ کړی دی. نو سټریټ اف هارموز نه خو د دنیا 20% تیل وځي. د دې مطلب دا دی چې 20% تیل دې ټایم کې د دنیا د تیلو په مارکیټ کې په هغې کې ګراوټ راغلی دی. نو ته وګوره سټاک مارکیټ، امریکن سټاک مارکیټ وګوره او د هغې چې اثر کوم په باقي دنیا نه راځي هغه وګوره، په هغې کې ګراوټ څومره را روان دی. بزنسمینان څونه په ششو پنج کې دي او په یره کې دي او په خوف کې دي او تاجران څونه په خوف کې دي او اخره کې به دوی انتهایی خفه او ډپریسم شي چې دا زموږ سره زموږ د تجارت او په دې بزنس کې سره روان دي. دا به واحد د ډونالډ ټرمپ د وجې نه. دغه ډونالډ ټرمپ خلاف به دا بزنسمینان دا تاجران بیا په امریکا کې راپاسي چې دا ستا د لاسه. نو ایران هغه سټریټ اف هارموز هم ټارګټ کړی دی. نو دا احتجاجونه بیا د ډونالډ ټرمپ خلاف مضبوطېدی شي. نو چې مضبوط شي د هغې دپاره ایران خپله بیانیات جوړول شروع کړي دي. اوس که په دې سچویشن کې ته وګورې که نه، ایران خو دا هم امریکې ته ویلي چې زه به ستا فوجي اډې ټارګټ کوم او د هغه فوجي اډې ټارګټ کول شروع کړي دي. خو هغه فوجي اډې زیاده تر دې په عربي ممالک کې، نو د عربي ممالک ټارګټ کول شروع کړي دي. په هغه کې مختلف ځایونه د فوجي اډو نه علاوه هم ځایونه ایستل شروع کړي. یو ظاهره خبره ده کوم کاماکازي ډرون چې دی ولي، نو هغه خو داسې په پرسیژن باندې ځای نه ولي که نه، فوجي اډه به هم لګي، بل ځای به هم لګي چې په غټ تعداد کې دی ولي، بیا خو به لازما لګي. هلته کې هغوی هوا دفاع نظام اکټ وکړي، نو هوا دفاع نظام له دوکه ورکولو دپاره خو په غټ تعداد کې ولي، نو په هغې کې عام ځایونه بیا لګي. نو دا کویت شو، دا قطر شو، دا سعودي عرب شو، دا ټولې په یو ساره ایسار کړي دي، په یو ځای ولي. د هغې سره سره اوس یو کې او فرانس هغه هم د امریکې سره ودرېدل. نو د هغوی اډې هم ټارګټ کول شروع کړي دي. ګوره په دې باندې بل ورځ تاسو سره ما کلاس اخیستی د نن نه یو هفته مخکې چې یو کې او امریکا دې ټایم کې د ایران په سر وړاندي، او په هغه کلاس کې تاسو ته ما ویلي چې په دې خبره کې یوه خو ده.
او هغه خو دا ده چې دوی وران صرف د خپل مفاد د وجې نه دي، په جزیرو وران دي. نو ایران ولا باندې جوړ شوی د یو کې امریکای ته ډونالد ټرمپ ته چې خپل اړې تعالی نه در کوم چې ته په ایران باندې حمله وکړي. نو تاسو ته ما دا ویلو چې دا ګوره د دین یو ټرن کې دی شي، ټرمپ په یو ټرن کې مشهور دی، د یو کې ته دا ویل شي چې سید د خپل مسلې سره به روسته ګورو دا جزیره مزیرو باره کې زه خبره نه کوم. اوس دې ټیم کې ما سره د ایران خلاف ودرېږه او یو کې بم وای چې او کنه په ایران کې خو ګوره د ښځو حقوق نشته او دوی خو خطرناک اسلحه جوړوي، 50 ماس ډسټرکشن جوړوي، د دې خلاف اکشن اخیستل پکار دي. الریډي د یو کې خلکو دا غوښتو چې دا په ایران کې رژیم چینج شي. په دې باندې تاسو ما پوهه کړی وي او هغه اوس وګوره هغه یو کې کیر سټارمر په خپل ډونالد ټرمپ ته وی چې خپل اړې درکول ته زه تیار یم. نو هغه د یو کې اړې که په سایپرس کې دي او که د فرنچ اړې په ابوظبي یا دوبۍ کې دي، هغه اشتلم ایران شروع کړی دی په یوازې باندې په دې ټولو سم سر ناګس راغسته دی. خو اوس په دې دوران کې د ټولو نه سیوا چې کوم راپورټ سره روان دي نو یو ای ای ډیره زیاته ټارګټ کیږي. ته وګورې دوبۍ انټرنیشنل ایرپورټ یې تر ولا کافي نقصان رسولې، برج العرب ټارګټ کړی دی، خد برج الخلیفه مبارک هم ته اوري. خو اصل کې داغه په خوا باندې ډرونز تیر شوی دی، هغه پراپر ټارګټ شوی نه دی، اشتله شوی نه دی. دا کوم ویډیوز چې ته ګورې په دې کې زیاتره ای آی جنریټډ ویډیوز دي، خو په نخ باندې دی په دې وجه باندې برج الخلیفه مغه خالی کړی دی. کوشش کوي چې بچ شي، خو ایران هم کوشش کوي ک لګونته کې دماغ نورم خراب شو کنه دغه برج الخلیفه به مرله اشته. نو دا په دې دوبۍ کې برج العرب، برج الخلیفه دا دی په ټارګټ باندې دی. برج العرب ته خو نقصان ورسول هم دی، د قشنت کې فیرمونټ پام هوټل ته نقصان ورسول دي، مختلف نور ځایونه په یو ای ای کې لګیدلم دي چې پاغي باندې دی انتهایی غوسه دي. خو د غوسې په ځای باندې دوی له سوچ دا پکار دی چې کم ډونالد ټرمپ لته پیسې ورکړي، سعودي عرب پیسې ورکړي، قطر پیسې ورکړي، خو په شریک باندې کینې او ډونالد ټرمپ ته وایي چې دا حمله مکه ظالمه په مونږ باندې براک دي. خو اسه په خپل باندې مې هغه ډونالد ټرمپ مو نه درو، اوس سره الټه ولاړی. نو خامخا ایران پتا باندې حمله کوي. نو دلته کې پکې دوی هم راګیر دي. اوس مخکې ګورو چې سچل بکیږي دا په یو صابه چې ایران جګړه شروع کی، یو کې او فرانس او دوبۍ او قطر او کویت او سعودي عرب او امریکا او اسرائیل په یو صابه راګیر کړي دي چې په دې کې ایران کم هدف پر پرمختګ کوي او سونه مخکې رسی. دا عراق لم چې امریکای شکست ورکړل په دقه چلی ول ورکړل چې د دنیا دیش ملکونه د ځان سره ودرولي. نو د دومره ډیرو ملکونو سره په یو صاحب باندې بیا مقابله کول ګران چې خو عراق سره دومره طاقت نه و. د ایران سره میزایلز او ډرونز خو کافي سیوا دي او د ایران سره شاپ باندې چاینا د خپل مفاد د وجنه او رشیا د خپل مفاد د وجنه هم ولاړ دي. مخکې ګورو چې څه چل کېږي، اهمترین سره ډیولپمنٹ راتلو کلاس په پیالو خودل کې د ټولو نه اهمترین سوال دا پیدا کېږي چې د امریکای ریاکشن به اوس د پاکستان طرف ته سي، خاطر وسوي د پاکستان طرف ته ولي. د پاکستان په اړه کې به نیوز کته چې په پاکستان کې دنه د امریکای په سفارتخانو او په قونسلخانو باندې حمله شوې دي. په کراچۍ کې په قونسلیټ باندې حمله وشوله او په هغه کې د امریکای فوجیان راولېږل پاکستاني ویشتل. د قشنت کې د اسلام آباد د امریکای امبیسي سفارتخانه مخې ته احتجاج شوی دی. د دنیا په مختلف نورو ځایونو کې شوی دی، په انډیا کې شوی دی، په نورو ځایونو کې شوی دی. ته اوس وګورئ کنه د ډونالد ټرمپ د پاکستان په حق کې بیان ورکړی او کله چې د پاکستان د افغانستان جنگ شروع شو، د پاکستان او د افغانستان هغه جلب اوس هم شروع دی، الله دې ودرې. خو د ډونالد ټرمپ ښکارا د پاکستان طرف کړو، الفاظ داسې ویلي چې هغه بالکل د پاکستان طرفو، د پاکستان طرف اغستو. خو بیا ته پاکستان ته وګوري چې په ایران باندې امریکای حمله وکړه، نو پاکستان دغه مذمت مو کو ورسره وته دام وی چې ایران ک بدل اغستل غواړي، واپس ریټالیټری اٹیک کول غواړي، نو دا د حق دی. او د هغه د پاسه بیا د په کونسل خانه باندې په سفارت خانه باندې د امریکای په پاکستان کې حمله کیږي. نو تاسو څه کوي چې د امریکای ریاکشن بسر راځي؟ خبره پکې دلته کې یو دام پیدا کیږي چې د امریکای فوجانو د پاکستان سټیزنز اشتلي دي. نو چې د پاکستان شهیدان اشتلي دي، بیا د پاکستان له پکار دی چې دا یو سخت ریاکشن د امریکای طرف ته شو کی. خو هغه ښکاری نه یاره چې دا حکومت به د امریکای طرف ته د ډونالد ټرمپ طرف ته جرأت شو کی چې وته وایي چې ستا د فوجانو څنګه دلته کې رزي کړي، څنګه دا کسان اشتلي دي. اوس دا راپورټ را روان دي، څوک نه یا دي څوک سیا دي څوک سیا دي چې دونه کسان لګیدلي د امریکای فوجانو رزي کړي دي. دلته کوم څه میکس اپ وانت کې ریاکشن جوړیږي. فل الحال امریکای لا سوي نه دي، نه پاکستان داسې سوي دي. خو تا ته څه ښکاري چې په دې کې څه کېدی شي؟ ستا ذهن سوي، ستا رای سوي، د خپل رای اظهار په کمنټ سیکشن کې وکړه. وما علينا الا البلاغ. جزاكم الله خير واحسن الجزاء.